بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې ټول دوستان بخوي. دوستان نن یو ځل بیا ستاسو ورور اسامه منظور تاسو ټولو ته مخاطب یم. دوستانو دا نن ویډیو چې د شارټ ویډیو ده او تاسو چې په دې ویډیو کې چې د کته شي ما چې دا کم خپل هغه ډیټا ده هغه چې ما بلر کړی ده ایډیټینګ دوران چې کله ما ته دا رنګ خپل انفارمیشن اهم ترین ما تخکاری چې هغه د بل ته خودل نوي نو زاغه ډیټا چې ز بلر کما یو مرګري چې د تاسو کړی د چې سم به تاسو دا بلر د اپشن چې دا څنګه راوړي او دا په کم اپ کې کوي نو دا چې کله ز ایډیټینګ کوم او ایډیټینګ دوران چې زما دا رنګ س ډیټا راشي کاغه پکچرز وی کدا هغه ویډیوز وی کاغه دا رنګ کانټیکټس وی او کدا رنګ میسیجز وی او کدا د سوشل میډیا پلیټ فارم چې د انفارمیشن وی غزه هایډ کول غواړم نو زه چې په دې طریقې سره هایډ کوم راځي چې تاسو ته پریکټیکل او هم خو د پریکټیکل کول نه وړاندې کته زما په چینل باندې نیوی چینل چې د ځان سره لازمی سبسکرایب کړئ بیل آیکن چې د لازمی پرس کړئ چې تاسو ته دا رنګ نیو انفارمیټیو ویډیو پسند سره دررسیږي فیسبوک پیج فالو کول هیر نه کوي راځي چې تاسو ته پریکټیکل وخایم دوستانو ټول کول خو زه تاسو ته دا وایم چې زه ویډیو ایډیټینګ لپاره چې د کاینماستر استعمالوم د تاسو کوته شي کاینماستر زه چې د ویډیو ایډیټینګ لپاره چې دا ډېر استعمالوم او دا رنګ چې تمنیل وغیرہ لپاره چې د اردو ډیزاینر استعمالوم زه دا کاینماستر باندې کلیک کوم خا په دې کې به چې یو نیو پروجیکټ په واخلئ دا چې تاسو ته دغه خیمه یو ډیمو تاسو ته صرف در کوم د کې چې دا زه یوټیوب د لپاره ټیک د جوړوم دا د باندې چې کریټ وکړم تاسو راشي دلته کې لیر ته په دې لیر کې چې موږ سره افیکټس دي په دې افیکټ باندې وکړئ کوي به دې چې بیسیک افیکټس بیا په دې کې چې موږ سره دوه قسمه بلر دی یو چې دا قسم دی بل چې دا قسم دی زه چې دا قسم راخلم ښه دا تاسو کولی شئ اوس چې دی موږ سره چې دا ځای دلته کې لږ لږ چې دی بلر شو لږ لږ چې دی هایډ کېدو والا دی او که تاسو ویل غواړئ چې یار دا زه نور هم بلر کړم دا تاسو کولی شئ 2 نه چې دی 5 6 7 8 9 10 دې چې کله راورسوي دې له چې د اوس خپل هغه ایډجسټمنټ وکړو زه چې دلته کې دا خاص ایریا چې دا زه هایډ کوم پروټیکټ یور موبایل دا چې دا زه دلته کې هایډ کوم ښه دا تاسو کولی شئ دلته کې چې هغه لیکل چې دلته کې اوس هایډ شو دا رنګ چې که تاسو ویل غواړئ چې دلته کې زه اوس د دې کاپي اخلم د دې کاپي هم تاسو اخیستی شئ ډوپلیکیټ د دې ما دا کاپي واخیسته دا زه دې طرف ته راولم ځکه چې دلته کې موږ سره بل پکچر دی ښه مثال په توګه زه دلته کې هایډ کوم دلته کې دا بینډ تاسو کولی شئ دا زه دلته کې هایډ کوم دې مطابق دلته کې ایډجسټ کړئ دا رنګ دا تاسو کولی شئ ګورئ زه چې دلته کې خپل ویډیو چې دلته کې زه پلی کوم ګورئ دلته کې چې موږ سره هغه لیکل چې دلته کې هایډ شوي دي څه لیکل او څه لیکل چې ما سره دلته کې هایډ شو هغه بینډ ټکی دلته کې هایډ شو دا رنګ چې سټاپ کوم دا رنګ چې زه د دې دوباره کاپي اخلم ډوپلیکیټ کوم او دا زه بوزم دې طرف ته دې پکچر له مې راوستو او مثال په توګه زه دلته کې ویل غواړم چې دا دو جنګو دا چې دی زه دلته کې دا زه هایډ کړم دې مطابق دلته کې ایډجسټ کړئ چې دا نور لیکل دی نه په اسانتۍ سره ښکاري دا تاسو کولی شئ دا رنګ چې ما سره بل اخیرنی چې کم پکچر دی دلته کې مثال په توګه باندې اکثر چې زه تاسو ته کله یو ویډیو ښیم او کم نمبر زه ډایل کوم نو دلته کې چې دا طرف چې دا زه پکې زه دلته کې بندوم یعنی دلته کې چې زه دا ځای بلر کوم نو دا ځای هم بلر کوم د دې ځای نه چې زه یو ډوپلیکیټ واخلم او دا رنګ ښه دې خوا چې راشي دلته کې دا به چې دلته کې ایډجسټ کړئ خپل سکرین مطابق چې دلته کې ایډجسټ کړئ دا تاسو کولی شئ که مثال په توګه تاسو دلته کې هغه یو نمبر هم ډایل کوئ نو دلته کې به چې بیا ستاسو هغه کانټیکټس وغیره چې کوم ډایل شوي دي نه وړاندې هغه چې دلته کې نه ښکاري نو دې طریقې سره چې تاسو دا بلر آپشن چې دی په خپل ویډیو کې دې طریقې سره راوستی شئ نو دوستانو تاسو ته زما دا نننۍ ویډیو څنګه ولګېده که یقینا تاسو ترنه څه انفارمیشن اخیست کړی وي او نور ملګرو ته ترنه هم فایده ورکول غواړئ خپلو ملګرو سره چې دا ویډیو لازمي شیر کړئ تر نوې ویډیو ته راتلو پورې زما سره اوسئ
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.